السلام علیکم. زه رحیم حیدری یو بیا تاسو په مخ حاضر یم. ډېر شوګردونه دا غوښتل چې میژوې واټر مارک په مس واچ سره جوړه یو حالان کې څوکا خبره ده خو بهر دی اړینه دی غوښته ده د خاطر ته تاسو یو چار پکو خو دوه درې چارې ته پښه کوم یو خدا چې میژو سو واټر مارک دی جی پی جی یعنی دی جی پی ګول سره جوړوي میژو سو د اردون الفاظ سره سیټ کوي د پښتو سره سیټ کوي د انګلیسي سره سیټ کوي واټر مارک چې کوم بیکګراوند شی دی کلر شی دا دولته چې کوم بیکګراوند سره بیکګراوند په دا شی چې دا کوم کلر شی ته ګلونه واټر مارک ولې اچھا دې دې پر یو توسه باندې شوی کې پیج لے اوټ ته ورته پیج لے اوټ چې وتا خبره ده نه دولته یې شاته مشو سره دا دې مشو سره ته شی دا ګلونه دا دې مشو سره واټر مارک ته واټر مارک په دا غو واټر مارک باندې وي توسه دولته کلیک وکي چې کلا کلیک پو وکي نه دا مشو کلیک پو چې کله کلیک په وکي مشو سه دې نه ورسته مشو ستا دولته تشایوي مختلف یو خپل بای ډیفالت دی جوړ کړی شوی دی لکه ډون کاپی دا شای کاپی کاوه ما چې کی مونږ کله دا چې کله تاسو وای کلیک کوي دا نه سی په ځخه باندې تاسو کید کوم ته خپل لری پښه ورو تاسو ویني کنه دا پښه ورو خو دا هغه دی چې کیم جوړ کړی شوی دی کچې ته دا نه یو خاص بل و خلې کانفیډنشل مین دی چې دا کیم لیکل شوی دی دا کانفیډنشل دی دا پټ دی دا ما کسا دا به باندې پېښ وي په دا پوسټ په لیکل وی کیږي دا پر غلی کچرته ته داسې ویای چې نه زه خو داسې کوم اچھا دا ټول کړی دی سدرې کوي څرنګه ته نه بس ورختوې که ته وسکې بیا وروشه دغه تا بیا ریمو واټر مارک دا وای کنه بس درش ولونه کچرته ته داسې ویای چې نه زه خو خپل جوړوم دي زون طرف نه دې پر تاسو سره کې کسٹم واټر مارک ته سره وای کسٹم واټر مارک چې کلمې ته سره وای ګلونه دغه نه ورسته دې مشو سره د نه دا خپل ته دې پر تاسو ټیکسټ واټر مارک مشو دا وای دغه نه بعد پروژه دا د میشو سره په انګلیش یو اس ای دو ټیکسټ دا ټیکسټ د میشو سره فرست اف ال میشو سره په دا ټیکسټ باندې کلیک وکي په ټیکسټ باندې وی کلیک وکي دا غځي یو میشو سویچ کی لکه فار ایگزامپل زو ورته یم چې ایچ ای آی ڈی ای آر وای دا غدوی اچھا ویدا کلیبری کلیبری مین دټ فن سے بدلوي کدا ری دا وی چې کیم فنز تو سے خپل ورته بدلوي هغه تاسو خپل کوي فار ایگزامپل چې دا کی مې دی مودا وخصتل و دغه نه بعد کلر یا تور بدلاوي شي سکه سم کلر کوي خو د خپل بای ډیفالت کلر یې صحیح وي فار ایگزامپل دې تاسو پر اساس سیر کلر ول دغه نه بعد مې چې کیم دا اپلای کړل او کې مې کړل سی په ځای باندې کروس کی تاسو دې مې جو سره تشای دي دولت دې دا هاي درې ولټ کړل دا په ټوله باندې کولای وي یې دې مطلب دا ده کته پوسټ لیکل په دابون دې پوسټ لیکل او کې لکه فار ایگزامپل د دادی فارمولا لیکل دا لیکل اسه په ټاک دې ته کول از ایکوال ټو رینډم دې نه بعد زو خلان دا لیکل از ایکوال ټو رینډم دې لیکل اسه وخل دنه بعد مې انټر کړل دا څه مطلب شو چې دا غلی کلو په دابن تاسو ویني دا نه کیز دی بشه خو دا بای ډیفالت مې درته وښولو چې خپل کلر چې کیم دا خړ اسا ایدا مو سه سیر کلر درته ویل کړل چې تاسو ویني ا دینه په تاسو کې چې سمرا په جینا تخلو ساوي کنټرول انټر زبلا په جې وښولو څنګه کنټرول انټر دا نه ویني دا بلا پیج رول نه پد دا ټوله په جې بده دا خپل لري می ټیک ټاک رولولو خو دینه بعد یې زړه کوم تاسو نه خبره کړی چې ریمو ریمو دا دی ونه دا خو ټیک شو دا به میزو سره دی انګلیش ولا دی روم د پاوشالو چې سی په صحه دا یو تو سه وای دی نه بده ټیکست د دې دا او تو دورته وای ای نه بده دا خپل چې کین کلر یې دا یعنی دا چې کین ای اس ای پی دی کلا دا دا زی تو چې کین دا ګورونه ورکه لکه فار ایگزامپل د دې کا هاي درې مې ولیکل سی په صحه باندې هاي درې مې ولیکل اپلای مې دا ډایګونل دی هوریزونټل چې سیخ وی اور باندې پېښ وی لکه هوریزونټل تو سه وای یعنی دا نه بده وکي کی تو سه وکړي چیرته دی شي تو څه دنی دا داس کې سمره ولې دې کته داس غوړا خو خپل وصول دې داسې کې سم دي چې تاسو به تشای کې تاسو ته کوم نکل ورکړي تاسو ډایګون دې ډایګون مطلب دې یو غږ نه پرځای چې دا تلوي بیا دا وصول شه خپل طریقا دا دا تاسو ویني دې یزي به خپل دې دني دور تاک لري دې تلیکل کې چې تاسو سره کې ویني کاري مو تاسو کله راته بدل کې دا په دې ویلو دې انګلیش ورشو اچھا ټیک شو دا مې ریمو کړم ریمو مې کړم ای ز پر دې ما زه تاسو ته د اردو لیا وښایم او د پښتو لیا وښایم ډېر که سم داستی چې مونږ چې پښتنه کړی دوه هغه یو شوګر دا بهر دی نه هغه پښتې په نه د پوره کړا دا زه تاسو نه خوړم دې ورته تاسو نه اور دې ته پر تاسو دا سو کې چې
چه دې نه تو اردو اول سلیکټ کې لنګویج تو اردو سلیکټ کې ا دې نه بعد د دولت تو سره د کیمه کلیبری دو کلیبری په داشه ته جمیل نوري نستالیک ته یا نر چې کیم تو مطلب دغه کړی دی وی انسټال کړی دی وی د وسې په ځای باندې رته ورشي اس دې میچو سره د دې کته جمیل نوري نستالیک شته بشي د مې وروخستلو دې نه بعد تو سې کسې د انګلیش تو ګلو نه پدغې شي دا تو سې چې کیمه دوت شای کی پښتو اردو ته وړوي ساری اول موږ اردو وړي کنه اردو ته وړوي اردو مې ولا هیڅ دا دی کوم زه دا غي حیدری درته لیکم فار ایگزامپل مو ولیکل حیدری ٹھیک شو مو حیدری ولیکل ګلو نه حیدری مې ولیکل ډایګونل لوي اے دا رنگ چې کیمه دو خړ دا زاسې بل رنگ درته وو سیدا مطلب یا شین رنگ چا سې لیدې شي درخ په رنگ یې غیر بل تو سو اپلای کی وای وای سی په سیرونه بار ټول نه روزي د نې دادې مې جوړه درځي ټول نه دادې حیدری ټکه په ټول شو په در سره راغلی وي تو سی ویني نه سبر کړی په دا باندې پوسټ لیکل وی دا بیک گراوند باندې ګلو نه دی اس دا ز درې کوم اے دیر نه بعد مې داري مو خپل موري مو مکل اس بیا پر سام دوستو مې چې پښتو ډېر کوم کسٹم ته تو سه لوړ شي دا غځي وي تو سه وای ټیکسټ پر کنه ټیکسټ واټر مارک اې دینه بعد اردو چې کې مته ګلو نه مو خسته دو تو دولته وې د اول نه و خسته وې تو سره وې تشې به شي د پښته وخت په لابل غلی وي خبرونه پوي شوې کنه فار ایگزامپل مې ولته سه اردو مې و خسته ها خو دینه بعد دولته د مو سره د پښته خپل چې کېم دا کیبورډ نه کیبورډ و وې در سره که زه په دې نه چې کیبورډ سره نه دا وزر ته وشان ورته دې نه باندې تو دولتا د پښته ول ودی د شای وی فونټینا ود وخصتي یو شیش لري فونټینا د پښته ول د خلک لګل به شو کې ته وینې کې بشه اس دې نه باندې تو اول د شای کې تو سوال ا سلیکټ کی در دې می د کاتې میلو کوسا اردو می سلیکټ کړی ته پښته من دو سلیکټ کیس پروشې کنه ان دا تو څه کسي پرته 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 چې کلا پیرو شي پی پښتو پرته شه غلی وی مړه چته تو څه کسي دادی اس که سي داني دالي غلي دي کنه پښتو پښتو ورول چې کله پښتو وای به دا نیکل ولې دولته ټول د دې ول فرنسيار سي اي بي همو سره ټول اکثر په بي شي په بي شي اکثر ټول مودا دي ول خوستي دي تا داني دا چې سم لري دا د پښتو پښتو وای کنه دا مو وخصتو اي ز دا غلي چې کيم دا بل ټکا ور کوم زو ور کوم پښتو پښتو ته واو پښتون مې ور کړلو دې نه بعد چې کوم دی ګلون زب دې تا پر ولا تا غن بعد مې دایې تا ولو اے نه بعد اپلای کې تو سه نه بعد تاسو وکي وای سه په ځای تاسو کې چې ترې روغ دی تاسو پښتون سره غلا لګند نه غلا تاسو کې سه پښتون ټګ خپل سره راغلا دی په ټوله باندې سه دا پښتون دا دې پښته ور دي اې دې نه ورستې کچیرتا تو سه سارا تا تاسو درې کړل هم پښتون کچیرتا په خې سره تاسو لیکي بهر نه لري نه دې پښته ټکا دا تو سره خپل پد لګیږي دغه هغه پښتو مې د وخصتې وي د نه بده کلیبری په ځای باندې روشه چې کیم تو وخصتې وي د پښتې ول وې د اوله نه تو لکه فار ایگزامپل ز دور ته دا وخلو و دغه نه بعد چې کیم د ز پښتون د سلیکو پ د نه بعد خ د نه بعد پښتون په خ سره لیکم د نه بعد مې اپلای کړم که چېرته کلر بدلوي که د هغه و ټیک شو که چېرته بل کلر ورکوي خو بل ورکوي تاسو چې کوم لیدل شي خالي خو بهر دی نه دا په پوسټ لیکل داسې چې پوسټ لیکل نه ورکوي دا څه باندې لیکي پښتون مې نه ویل کوم دا پښتون ولې ویل نه تاسو یې ویني نه سی په څه څه ګورم نه اس ا دې نه ورسته کچرتا مشتو ستا دا خو مشتو سی په ځخه باندې ترې وړل لیکل مې د انګلیش په شرطه سره ټو واټر مار د ګوډې په شمه سره ټو د پښتې په شمه سره کچرتا ز بیک گراوند چرتا یو تشایرو ورا یو مونوګرام ترو بیا دې دې پر تاسو ته کې کسٹم ته څه وایي کسه پر خپل نه پکچر واټر مارک دا تاسو وایي دا دې وله د نه مت سلیکټ پکچر پکچر ور وخلې کې مې چې پکچر یې شوي تاسو یې مطابق مو په دې سٹاپ باندې شي دي زه عادت پر خپل منو ګرام دا د ایمیج د اکیډمي ول سی په ځای باندې عادت ور وخلې ګلونه تاسو کې سي ها منو ګرام چې کې مې د مشر په انجی شي دا د نه دمه روښتو سلیکټ نو کړو د نه باندې اپلای کې تاسو سي په ځای باندې اپلای وی کنه باندې تاسو اوسې ګلونه دا نه دا چې د کیمر سره غلا تاسو کېږي سیمرو کړ دې ملي دا کیس په لون دا دا نه دا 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 سیمرو خپل ګل سیمرو کړ په شرطه پوس ویلې کله پوس پرته لکه څنګه چې دا لیکل ګلونه پوس پرته بل دا لینا دا دې مشتو سره د واټر مارک کاری کاوا په ام اس وورډ شي دې سره سره چې کیم شو ګردونی یو تو سه مخشه پر نه راته تاسو کې سم پرابلم می هر دا نه دا وړي کوم دې پوینت وو خو بیا تاسو چې کله کله ګرون شي دا پوینت نه ځکه مې دا درته ویا کړو خو دې سره سره که چېرته تاسو داسې کوم پرابلم به تاسو پرسته نه کړای شي مې زه دې چندل نوم دا رحیم حیدری چې څه کوم پرابلم می
تو مشتر شریک وای شي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.